أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اے هاغ کسانو چی ایمان مراوڑے ذکر کوئی تاسو دا اللہ یاد کڑی تاسو اللہ لرا ذکرن کثیرا پیادولو ڈیرو سرا وسبحوه بکرتا و اصیلا او پاکی بیانوی ددغی اللہ سبا او بیگا سحر او ماخام هو الذی دا اللہ غزاد دے یصلی علیکم چی رحمتنا را لیگی پتا سباندے وملائکته او پرشتے دا اللہ لیخرجکم من الظلمات الى النور دا دے دا پارا چی اوبا سیتا سو دا تیارو نا رناتا دا تیارو دا گناہنو دا کفر او دا شرکنا رنا دا ایمان او دا صالح و آمالو تا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا او دے دغ اللہ پا مومنانو باندے رحم کون کے مہربانا تحیتهم مبارکی بوی د دوی د پارا یا استقبال بوی د دوی یا دعا بوی د دوی د پارا یوم یلقونه پهاغ ورزی چی دوی ملاقات وکی د اللہ سرا سلامن پسلامتیا سرا پسلام سرا وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا او تیار کرے دے اللہ تعالی د دوی د پارا اجرن کریما بدلا عزت مندا اجر عزت مند یا ایوہ النبیو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انا ارسلناکا بے شک منگ لے گلے تو شاہدا و مبشرا و نذیرا گواہی کون کے زیر ور کون کے او یرون کے وداعیا الاللہ بإذنہ او دعوت ورکون کے رابلن کے اللہ تربتا بإذنہ پا حکم ددغی اللہ وسراجا منیرا او دیو روخانا وبشر المؤمنین او زیر ورک مومنانتا بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا چھ بے شکا ویبد دوید پارا د جانب د اللہ نا فضل لوئی وَلَا تُطْعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ او تابداری مکوا د کافرانو او د منافقانو ودع اذاهم او پریگدا یا پروا مکوا اذاهم د تکلیفونو د دوی وتوکل علی اللہ او بروسسا تپ اللہ باندے وکفا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ تعالی کارساز یا ایوہ الذین آمنو اے ہاغ کسانو چی ایمان مراوڑے اذا نکحتم المؤمنات ہر کلا چی نکاح وکی تاسو د مومن خزو سرا ثم طلقتموهن بیا طلاق ورکی تاسو دغی مومن خزوتا من قبل ان تمسوهن مخی د دینا چی تاسو میلاو شوی د دوی سرا مخی د صحبت ستاسو نا د دوی سرا
فما لکم علیہن من عدت پس نشت دستاسو دپارا پا ذمد دوی من عدت عدت تعتدونها چتاسو پورکڑ اشمار دہغی فمتعوهن پس پیدور کڑی دویتا وسرحوهن سراحا جمیلا او رخصت کڑی دوی لرا ازاد کڑی دوی لرا پاغی ازادولو خیستو سرا پر رخصت خیستو سرا یا ایوہ النبیو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انا احللنا لک ازواجک اللاتی بے شک من حلالی کڑی دستا دپارا ازواجک اللاتی بیبیان استا ہاغا آتیت اجورهن چه ورکڑی دیتا هغا مہرون دہغی وما ملکت یمینکا او هاغا زنانا چه مالک دے خیلاستا یعنی وینزستا مما افا اللہ علیکا دہاغی وینزنا چی درکڑی دی اللہ تعالی بطور غنیمت علیک تاتا وبنات عمکا او لران دترستا وبنات عماتکا او لران دترورستا وبنات خالکا او لران دماماستا وبنات خالاتک اللاتی او لران د ترورستا هغه ترور چې د مور د طرفوي اللاتی هغه هاجرن معک چې هجرت کړي د دوی ستا سره وامرأة مؤمنة او هاغ زنانا هاغ بیبی مؤمنة چوی مومنا او وحبت نفسها للنبی کچری دا ابخی زان خپل لرا للنبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا بغیر دا مہرنا ان اراد النبیو او کچری ارادو کی نبی علیہ السلام ایستن کی حہا چی نکاح وکی دے سرا پا نکاح واخلی دے لرا خالصوت لک خاص دے دا حکم استاد پارا من دون المؤمنین ما سوا دا مومناننا قد علمنا ما فرضنا یقینا پیجنو من هاغا چه مقرر کری دی من علیہم پدی ناری نو باندے فی ازواجہم پا بارد بیبیانو ددوی کے پا حق د بیبیانو ددوی کے وما ملکت ایمانهم او هاغا چه مالکی دی خلاسون ددوی لکی لا یکون علیک حرج دید پارا چه نوی پتاوان دے حرجن ستنگی وکان اللہ غفور الرحیم او دے اللہ تعالی بخون کے مہربانا ترجی من تشاء منہن ورستو کولے شیطا من هاغ سوک تشاء منہن چی اغواڑی تد دی بیبیانونا وتؤوی الیک من تشاء او نزدے کولے شیطا خپل زانتا هاغ بیبی تشاء چتی اغواڑی ومن ابتغیتا او هاغ بیبی چوی غواڑی تا ممن او داوی دا هاغ بیبیانونا عزلتا چی
طرف تکڑی ویتا اڑخ تکڑی ویتا فلا جناح علیکا نو نشت دے سو گناہ پتا باندے ذالک دا حکم چه دے ادنا دا دیر قریب دے دیر نزدے دے ان تقر اعینهن دیتا چه یخی شسترگی دا دوی ولا يحزن او غمجن نشدوی ويرضين بما آتيتهن كلهن او رضا شدوی پهاغ سچتا ورکڑی دی دویتا کلهن دی طولتا واللہ یعلم ما فی قلوبکم اللہ تعالی پی جنی ہاغ سچ پزڑن استاسو کی دی وکان اللہ علیما حلیما او دے اللہ تعالی علم والا او بردبار ذات لا يحل لك النساء من بعد حلال ندی استاد پار بیبیانی من بعد ورست د دینا یعنی علاوه دی اقسامنا ولا ان تبدلا او جائز ندی حلال ندی استاد پارا ان تبدل بهن چپ بدل کی واخلی د دوی من ازواج النور بیبیانی ولو اعجبک حسنهن اگرچ خوشالویتا حسن دهغی الا ما ملکت یمینک مگر هاغ جائز دی چه مالک دے خیلاستا وکان اللہ علی کل شیء رقیبا او دے اللہ تعالی پا ہر سیز باندے نگہبان نگران